پیښور های کورټ دې کې ډېرې زیاتې ښه مهمې فیصلې ورکړې دي. کوم کې چې څومره لومبي خو دا وه چې اکټ کې دا لیکلي چې کوم پاکستان سټیزنشپ اکټ دی چې کوم پاکستاني سړی یو فورنر ښځې سره واده وکړي نو هغه ته به د پاکستاني شهریت میلاویږي. نو دې کې د ښځو ذکر نو چې کله د پاکستاني یو ښځه یو بهرني سړی سره واده وکړي غیر ملکی هغې ته به هم نیشنلټي میلاویږي. دا مونږ پیښور های کورټ کې په دې باندې رټ وکړو او هغه هم الاو شو چې کله کورونا راله او دې کې یو افغان ښځه چې کومه وه هغه دلته ګیره شوې وه خاوند یې بهر و. هغې دپاره دا مسایل وو. بیا یو ښځه داسې وه چې هغه پاکستانی وه او د هغې چې کوم خاوند و بهر ملک کې هغه ته ویزا نه میلاوېده د پاکستان او راتلی نه شو. نو هغې کې بیا پیښور های کورټ ډېره یو مهم او غټه فیصله ورکړه چې کومې پاکستانی ښځې یو بهر غیر ملکي سړی سره کله واده وکړي نو هغه ته به هم د پاکستاني شهریت میلاویږي او اوس چې کوم دی نو پاکستان اوریجن کارډز دوی ته ایشو کیږي. پاکستانی ګورنمنټ به دوی ته پاکستان اوریجن کارډ ایشو کوي چې څنګه گرین کارډ په بار ملکونو کې ورکړل کیږي داسې به دغه خلکو ته چې کوم افغان سټیزنز دي هغوی دلته د پاکستان شهریت ښځې سره یا سړي سره واده کړی دی نو هغوی ته نیشنلټي هم میلاویږي او ان الټرنیټ دی ته پاکستان اوریجن کارډ ورکوي. کم کې چې دوی دلته بغیر ویزې پاکستان کې ژوند هم کولی شي دلته خپل بینک اکاؤنٹ هم کلاولی شي بزنس هم کولی شي نو ټولې فائدې دي ته دلته هغه رسي چې کوم یو شناختی کارت والا کس ته رسېدل کیږي. بله خدا د دې چې څومره کسان دي دا پاکستان اوریجن کارت به دوی ته نادرانه اخلي دوی بزي او دا فیصله چې کوم پیښور های کورټ د دوی په حق کې وکړي دا به دوی د نادره دفتر ته وړي او هغې نه به بیا دوی اپلای کوي پاکستان اوریجن کارت ته. دا دوی آنلاین هم کولی شي په خپله د اپ په تھرو چې کوم د پاکستان نادره اپ دی هغې په تھرو هم کولی شي او نادره دفتر ته تللی شي. د دې دپاره خاص ډیسکس چې کوم دي هغه د پیښور های کورټ په فیصله باندې جوړ شوي دي او د رنګ روډ چې کوم د نادره دفتر د دغه د سپیشل ډیسکونه دي چې کوم کې دوی ورځي او خپل چې کوم د پاکستان اوریجن کارت ته به دوی اپلای کوي. دې سره سره چې کوم شهریت ته اپلای کوي هغې به منسټري اف انټیریر ته ځي او دلته هم دې ته دا ډیسک ولو کړی دی چې کوم په تھرو باندې دوی اپلای کولی شي. د چا کیسز چې پینډینګ دي او اوسه پورې پکې فیصله نه ده راغلې د هغې لپاره یو اپلیکیشن چې کوم دی هغه ډیولپ کړی دی د پاکستاني ګورنمنټ نو د هغوی نمونه به هغه ډیټابیس کې راځي او دغه ټول کسان چې کوم دي هغه به د پاکستان نه ډیپورټ کوي نه هغې نمونه چې کوم کیسز پینډینګ دي هغه چې هغوی کله لیسټ کې وګورو نو هغه چې څومره اتھارټیز دي پاکستان کې هغه ټولو ته هغې ته اکسس دی نو دا کسان دي نه ملک به درکولی نه شي به هم دلته پاتې کېږي. دا بغیر د پیښور های کورټ هم دی نادره ته تللی شي خو هغوی د اکسپټ کوي نه او دوی واپس کوي چونکې د زیاتو جونو ودونه چې کوم دي د نکاح نه پس هغه دوی میریج رجسټریشن سرټیفیکیټ نه دی اخیستی. په پکار دا ده چې دوی څومره خلکو نکاحګانې کړې دي هغه دوی لومبي خپل یونین کاونسل کې رجسټر کړي او یو میریج رجسټریشن سرټیفیکیټ دی واخلي. د هغې په بنیاد باندې به دوی ته دلته پیښور های کورټ هم فیصله دوی په حق کې وکړي او پېښور های کورټ ته به دوی چې کومه ده رسایي کوي او هلته نه به دوی ځان دپاره فیصله لاسته کوي چې د چا نوسي دلته دي او د چا نیا نیکه دلته دي هغې په بنیاد باندې هم دوی پاکستان اوریجن کارډ اخیستی شي. د دې باره کې دومره چاته معلومات نه دي. اوس ریسنټ دی کې پالیسي کې بدلون وشو او هغې کې دا ووایي چې بی د چا د نسو په بنیاد باندې ځکه چې زیاتر خلک دي د هغوی نسو خو بای برت پاکستاني دي نو دلته سره ټکې مې کې هر څه کارډونه موجود دي نو هغه نیا نیکه چې کوم دي هغوی هم دلته پاکستان اوریجن کارډ اخیستی شي. څنګه بهر ملکونو کې سوپر ویزې او دغه میلاوي ګورې چې هغه دې کې په بیا دوی تذکره هم ورکولی شي د افغانانو یو تذکرې هغه هم دی ورکولی شي یا لینک ورکولی شي چې د دې پی یو آر او ای سی سی فار ایگزامپل یو کس دی د هغه په پی یو آر یا ای سی سی کې نوم لیکلی شوی دی تذکره کې چې د پلار نوم یې دا او د نیکه نوم یې دا دی بیا داسې ای کې اصل کې قومیت می چې قام د دې قام د
بیا دې چې د پلار چې کوم دی نو د پلار هغه لږ ډېر ډیټیلز په دې کې ورکولی چې لینک به اسټابلیش کوو چې بھئی دا د نیکه دی نو هغې په بیس باندې بیا دوی دا نیا نیکه چې کوم دی د خپل نسو په بیس باندې او چې کوم نوسي دي خپل د نیا نیکه په بیس باندې دلته نشی دلته غشتی شي چې څومره خیبر پښتونخوا باندې څومره کیسونه دي هغه ټول خو موږ دلته پېښور کې ډیل کوو لګیا یو فار ایگزامپل اوس ډېر خلک دي چې د اسلام آباد نه ټول ډیپورټ کړل نو هلته خو یې نه پرېږدي او لرګی یې نو هغې دپاره هلته د هم ریپټیشن جمع کول هم ګرانې ضروري دا ده چې اسلام آباد یا پنډۍ کې وکړي او ان کیس هغوی هلته نشي کولو هلته نه دوی دلته راغلي دي چې بیا موږ خو هلته نیسي پولیس نه پرېږدي نو هغې دپاره هم بیا موږ دلته کیسونه کړي دي